Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Wagano the farm do jodawulo tarika. Lumre dars mung ba koshish ko chi po su darsuno ke tasta the farm do jodawulo tarika family dawal bande dar wakhyo. No umed larama che zumung ratun ke darsuna yo pe yo bande yo labal pase wo gorei. The Wagano the farm do jodawulo para deru sarchino tartya lari. خو تر ټولو لمړی پوښتنه دا پیدا کیږي چې څه ډول غوا واخلو په نړۍ کې د غواګانو مختلف نسلونه شتون لري چې د شودو نسلونه یې د هولستین جرسی مونبیلیارد او نور څخه عبارت دي د هولستین نسل د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې مختلف تولیدونه کوي مثلا اروپایي هولستین په لومړي لنګون کې 9300 کیلو مگر امدا ولستین په امریکا کې تل 100 کیلو پر شو دکی همدا شان په دویم لکټیشن کې یا په دویم ځل لنګون کې کولای شي چې تر 100 کیلو شدو کی مگر ولستین په امریکا کې کولای شي چې تر 2000 کیلو پورې شو دی وکړي د شیدو دغه تولید په 315 ورځو کې تولیدیږي د شیدو غواګانو بل مشهور نسل مونبیلیارد نسل دی دا یو فرانسوي نسل دی او په لومړی لنګون کې کولای شي چې تر 8500 کیلو ګرام شیدې په 315 ورځو کې تولید کړي همدا شان په دویم لنګون کې کولای شي تر 9500 پورې او تر دریم لنګونه پورې تر 10500 کیلو پورې شیدې کوي د نړۍ بل د شیدو تولیدونکو نسل د جرسی نسل دی دا نسل تر 9500 کیلو ګرام شیدې پورې په 315 ورځو کې تولیدی او د غړو فیصدی 15% پورې ده همدا شان کوم چې په امریکا کې امریکایي جرسی دي دا غي د شودو تولید د اروپایي جرسیو دو چند ده اوس پښتون را ولاړی کی چې کوم نسل واخلو د دې پښتنې جواب دا ده چې دا د ستاسو مدیریت او ستاسو د روزنې پورې اړه لري که تاسو خو وړتیا لري کافی معلومات لري او کولای شي چې د سلویخ کیلو 15 کیلو واګانو مدیریت وکړئ نو هولستین نسل ساتي که چرته تاسو د 1.5 لیترو پورې د شودو غواګانو مدیریت کولای شئ نو مونبیلیارد او جرسی وساتئ دا معلومات د خالصو نسلونو په اړه باندې وو خو په افغانستان کې اکثره دورګا یا کراس بریډ نسلونه دي چې هغه د هولستین مونبیلیارد او د جرسی دورګا دي د دغه دورګا نسلونو وړتیا د 1.5 کیلو نه ونیسه تر سلویخت او حتی تر 50 کیلو پورې هم شته دی زموږ د تجربو په اساس او د نړیوالو معیارونو په اساس باندې هغه غواګانې چې په یو لکټیشن کې د 6000 کیلو ګرامو شیدو نه کمې کوي فارم ته اقتصادي نه تمامیږي څنګه کولای شو چې د غوا د شیدو وړتیا معلومه کړو د اسانه طریقه داسې ده واګانې د شودو په لومړی پړاو کې ډېر شود تولیدي او په اخرنی پړاو کې کمی تولیدي خو دا که موږ وګورو د شودو د تولید پړاو ټول 315 ورځې دی دا چې ټیټ او جیک لري نو د همدې کسر او د زیاتوالي یو مناسب اوسط موږ د 315 ورځو په ځای باندې 200 ورځې نوسو کله چې غوا تازه لنګ شي نو سلور افتی ورسته اعظمی تولید ترسیږي یعنی د ټولو زیاتې شودې تولیدي کله چې غوا د خپل وړتیا هدي اعظمی یا لوړه سوکا شیدې تولید کړلې هماغه راخلو او په 200 کې ضربو مثلا غوا 1.5 کیلو تولید وک 1.5 راخلو په 200 کې ضربو مقتدار اخی چې دا غوا کولای شي چې په لنګون کې 6000 لیتر شودو کې ځکه نو د فارم د اقتصادي پیاوړتیا لپاره او د چلولو لپاره حداقل تاسو باید داسې غوا انتخاب کړئ چې هغه په زیږون کې له 1.5 لیټرو څخه یا د 1.5 کیلو څخه کم شیدې تولید نکړي یا په بل عبارت په ټولیز ډول په لنګون کې چې 315 ورځې کیږي له 6000 کیلوګرامه شیدو څخه شیدې کبې تولید نکړي